څو مهم خبرونو سرټکی. د امر بالمعروف وزارت کړنو په تړاو د یونامو سرګندونو ته د اسلامي امارت غبرګون. د اسلامي امارت ویان وی چې د امر بالمعروف وزارت کړنو په تړاو د یونامو سرګندونې پر ځای نه دی. یونما چې د روان میلادي کال په جولای میاشت کې د امر بالمعروف نهي عن المنکر او د شکایتونو اوریدلو وزارت د پروسیجر په اړه د حقیقت څخه لیرې نیوکې کړې، موږ د دوی دغه بې بنسټه ادعاوې ردوو. پاکستان څخه د افغان کډوالو ایستلو لړۍ درېدل. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنري وایي په افغانستان کې د اقتصادي او بشري وضعیت خرابېدو له امله د کډوالو د ایستلو لړۍ ځنډول شوې ده. په افغانستان کې د میرمنو پر وړاندې د محدودیتونو لرې کولو لپاره د امریکا هڅې. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي چې هېواد یې له نړیوالې ټولنې سره یو ځای پر افغان ښځو وضع شوي محدودیتونو لرې کولو لپاره هڅې کوي. مقامات امریکایی هیچگاه با مردم افغانستان صادق نبودند. او ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې لپاره پر ګډې همکارۍ د پوتین ټینګار. سلامونه ورځ مو بخیر. نن پنجشنبه د چنګاښ یا سرطان یوویستمه ده چې د جولای له یولسمې نېټې سره سمون لري. زه محمد فرید ستانکزی یم. د اسلامي امارت ویاند ذبیح‌الله مجاهد افغانستان کې د امر بالمعروف وزارت د پروسیجر په اړه د یونما نیوکې بې ځایه بللي او ویلي دي کوم احکام چې د یاد وزارت له لورې توصیه کېږي معلوم اسلامي احکام دي. ښاغلي مجاهد زیاته کړې ده یونما راپور جوړوونکي هڅه کوي چې افغانستان د غربي لیدلوري څخه وارزوي چې دا کار ناسم ده. نوموړي ویلي د اسلامي امارت په حاکمیت سره د اتباعو ټول شرعي حقونه تامین شوي او د اسلامي شریعت احکام د قوانینو په څیر د اجرا وړ دي. د امر بالمعروف وزارت د کړنو اړوند د یونما تازه موندنو پر وړاندې د اسلامي امارت غبرګون. یونما په یو تازه راپور کې په تیرو دریو کلونو کې د امر بالمعروف وزارت په برخه کې د اسلامي امارت د دندو پر بنسټ د بشري حقونو د وضعیت په اړه بحث کړی او 133 موارد یې مستند کړي چې له مخې د دې ادارې ځینې کړنلارې په دې برخه کې ښودلې دي. خو اسلامي امارت د دغه راپور په غبرګون کې ویلي چې د یادې ادارې کړنې د اسلامي شریعت پر بنسټ دي او د هیڅ هېوادوال حق نه دی نقصوي. یونما چې د روان میلادي کال په جولای میاشت کې د امر بالمعروف نهي عن المنکر او د شکایتونو اوریدلو وزارت د پروسیجر په اړه د حقیقت څخه لیرې نیوکې کړې، موږ د دوی دغه بې بنسټه ادعاوې ردوو. له بلې خوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یونما راپور ته په اشارې سره چې د افغانستان له خلکو او په ځانګړې توګه له ښځو سره د اسلامي امارت د حکومت چلند څاري ویلي چې د اسلامي امارت د تش په نامه ادارې کړنې د افغانستان له خلکو سره په ځانګړې توګه د اسلامي امارت د حکومت چلند څاري. زیرا نهادهای بین المللی در افغانستان کار و فعالیت میکنند مجبور هستند بنابر واقعیت های عینی جامعه گزارشات خود را به جامعه جهانی مطرح کنند. بنابر بهتر است حکومت سرپرست فعلی افغانستان به جای رد کردن همه این گزارشات باید در رفع نواقص و کمبودها عملکرد مسئولین حکومتی دست به اقدام شده و این بار مسئولین کارکردهای مسئولین وزارت امر معروف و نهی از منکر افغانستان را و همچنان گروپ های گسنی آن را تحت کنترل داشته باشند تا آنها بیشتر از این به نقص حقوق بشری دست نزده و جامعه جهانی هم در این مورد انتقادات بیشتری نداشته. پورته وخت کې اسلامي امارت په وار وار له نړۍ غوښتي چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسوهنه ونه کړي او ټینګار وکړي چې د ښځو مسله د افغانانو داخلي مسله ده. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنري وایي له پاکستان د بې اسنادو افغان کډوالو د ایستلو لړۍ یې ځنډولې ده. دغه سازمان په وینا په افغانستان کې د اقتصادي او بشري وضعیت د خرابوالي له امله د مهاجرینو اخراج ځنډول شوی ده. دغه سازمان مشر په اسلام آباد کې له افغان سفیر سره په لیدنه کې ویلي پاکستان ډاډ ورکړی چې د افغان کډوالو د جبري ایستلو بهیر به ودروي. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ایستلو بهیر ځنډول. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ اسلام آباد ته د دغه سازمان د عالي کمشنر فیلیپو ګراندی د درې ورځني سفر د پای ته رسیدو اعلان کړی او ویلی دی چې له پاکستان څخه د ناقانونه افغان کډوالو د ایستلو بهیر ځنډول شوی دی. د دغه سازمان په خبر پاڼه کې راغلی چې ښاغلي ګراندی پاکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې په پاکستان کې د میشتو افغانانو لپاره د اوږدمهاله حل لارو د موندلو او د هغوی د ملاتړ لپاره د هڅو د پیاوړتیا غوښتنه کړې ده.
فلیپو ګراندی ستاینه وکړه چې د بې اسنادو افغانانو د ستنولو پلان ځنډول شوی او ډاډ یې غوښتی چې دا به ودروي. هغه غوښتنه وکړه چې پاکستان د هغو افغانانو کوربتوب ته دوام ورکړي چې نړیوال ملاتړ ته اړتیا لري. امیدوار هستم که سفری رئیس کمیساری عالی پناهندگان سازمان ملل متحد بتواند از یک طرف مانع اخراج اجباری شهروندان افغانستان از پاکستان شود و از طرف دیگر هم دولت پاکستان طبق کنوانسیون بین المللی مهاجرت با شهروندان افغان رفتار نماید. بلخوا په پاکستان کې د افغانستان سفیر د ملګرو ملتونو د کډوالو لالی کمشنری سره په کتنه کې له پاکستان څخه د افغان کډوالو پر وړاندې د مشخص اقدام غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې دوی باید د سیاسي حالاتو قرباني نشي. له بلې خوا د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنری ډاډ ورکړی چې د افغان کډوالو د جبري استلو بهیر به ودروي. طبق اظهارات کمیشنر سازمان ملل متحد به طریق درآمدن اخراج مهاجرین افغان از پاکستان می تواند یک بحران بشری و مشکلات زیادی را برای مهاجرین در آینده به همراه داشته باشد. این اقدامات می تواند منجر به بی‌خانمانی و کمبودی منابع ضروری و ناتوانی و دسترسی به خدمات بهداشتی و آموزشی شود و همچنین کسب و کار. اما در عین حال این تعلیق می تواند فرصتی برای بهبود وضعیت مهاجرین را فراهم کند و به آنها زمان بیشتری برای یافتن یک راه حل بهتر و زندگی بهتری را نیز مهیا سازد. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو میاشتو کې په پاکستان کې د اوسېدو یو زیات شمیر افغان کډوال چې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري په زوره هیواد ته ستانه شوي او مرستندویه ادارو په پرله پسې ډول د کډوالو پر ناوړه وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د امریکا د برای چارو وزیر وای پر اسلامي امارت به فشار ته دوام ورکړي چې د ښځو او نجونو پر کار او زده کړو بندیزونه لرې کړي. انتونی بلینکن د یوې خبرې غونډې ته وویل چې په افغانستان کې ښځې او نجونې چوپه خوله نه دي او د خپلو حقونو لپاره مبارزه کوي. د امریکا متحده ایالاتونو په افغانستان کې له ښځو سره په داسې حال کې خپل ملاتړ اعلان کړی چې له شپږم ټولګي څخه پورته ښوونځي له زر ورځو راهیسې د نجونو پر مخ تړل شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي پر اسلامي امارت به فشار ته دوام ورکړي چې د ښځو او نجونو پر کار او زده کړو بندیزونه لرې کړي. انتونی بلینکن یوې خبرې غونډې ته ویلي چې په افغانستان کې ښځې او نجونې چوپه خوله نه دي او د خپلو حقونو لپاره مبارزه کوي. بلینکن زیاته کړه چې امریکا هڅه کوي تر څو په افغانستان کې د میرمنو لاسته راوړنې خوندي کړي. هغه همداراز زیاته کړه چې امریکا هره ورځ له حکومتونو، غیر دولتي موسسو او خصوصي سکتور سره په ګډه کار کوي چې افغان میرمنې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. موږ د مدني ټولنې ډلو او د سولې جوړونکو ته روزنه او ځواک ورکوو چې د سولې په جوړولو او د یوې آزادې او خلاصې ټولنې په جوړولو او د شخړو د پای ته رسولو لپاره د خبرو اترو په برخه کې مخکښ رول ولوبوي. موږ خپلو هڅو ته دوام ورکوو چې دا سیاستونه پای ته ورسوو چې افغانان زیانمنوي. به ارتباط به آخرین حرفهای وزیر خارجه ایالات متحده امریکا که گفته ما به شدت از حقوق زنان و دختران و حقوق مردم افغانستان و حقوق بشر در افغانستان دفاع میکنیم، باید گفته شود که بزرگترین دشمن حقوق بشر و حقوق زنان و دختران افغانستان ایالات متحده امریکا هست. متاسفانه برای چیزی که برای امریکا ارزش نداره، مسئله حقوق بشر، حقوق زنان و دختران و سرنوشت و مکتب و تعلیم و تحصیل و کار و بار از اونا هست. متاسفانه امریکا نشان داد آخرین باره که ثابت گردانید که ایالات متحده امریکا هیچ ارزش و پابندی و حقوق زنان و دختران و حقوق بشر و تغییر وضعیت سیاسی افغانستان نداره. اشتراک هیئت بلندپایی امریکا در نشست سوم دوحه بود. نوموړي زیاته کړې ده چې میرمنې له دغو امکاناتو څخه په ګټه اخیستنه کولی شي چې مهارتونه او اړیکې جوړې کړي او له لرې څخه کار وکړي. مقامات امریکایی هیچگاه با مردم افغانستان صادق نبودند. گفتارشان و عملشان متفاوت بودند. عامل بحران در افغانستان و بخصوص عامل بحران در ادامه وضعیت زنان و دختران همین برنامه‌های استخباراتی امریکا است. اگر امریکایی ها صادق می بودند از وضع محدودیت ها برای زنان و دختران افغانستان به خوبی آگاهی دارند. دابا سرغ چې اسلامي امارات تل ټینګار کړی چې هیواد کې د ټولو وګړو په ځانګړې توګه د میرمنو حقونه د اسلامي شریعت په رڼا کې خوندي دي.
پاکستان رسمی راپور کړی چې دغه هیواد د لومړي وزیر مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر ساق ډار به ډیر زر افغانستان ته سفر وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر دغه سفر موخه اسلامي مرست سره د ترهګرو پټنځایونو په اړه خبرې کول بولي. بل خو ساق ډار خپلو سرګندونو کې افغانستان ورور هیواد یاد کړی او زیاته کړې ده چې پاکستان له اسلامي مرست سره نږدې اړیکې جوړول غواړي. نور حال د کلثوم بهرام لخوا په چمتو شوي راپور کې پاکستانی چارواکي د افغانستان سرپرست حکومت د ترهګرو ډلو په ملاتړ تورنوي. د پاکستانی رسنیو راپورونو له مخې د دغه هیواد لومړي وزیر مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار به ډیر ژر افغانستان ته سفر وکړي او اسلامي امارت سره به د ترهګرو په ټنځایونو په اړه خبرې وکړي. دغه پاکستانی چارواکي خیبر پښتونخوا صوبه کې پرچینایي وګړو د برید پړه په پاکستانی طالبانو اچوي او د دغه ډلې استوګنځی افغانستان ګڼي. په ورته وخت کې پاکستانی چارواکي افغانستان کې سرپرست حکومت د پاکستانی طالبانو او نورو ترهګرو ډلو په ملاتړ تورنوي او څو ځله یې له سرپرست حکومت ته غوښتي چې د افغانستان په خاوره کې د ترهګرو پټنځایونه له منځه یوسي. یو شمیر سیاسي شنونکي هم د پاکستان دغه ادعاوې بې بنسټه ګڼي. حکومت پروژه پاکستان که تا به حال در عمق استراتژی خویش به مردم و جغرافی کشور عظیم افغانستان تغییرات را به وجود نیاورده است، تهمت های بی ثبوت را بالای افغان ها و امارت اسلامی افغانستان می بندند. ما می بینیم که آنها به اساس فشار بادارانشان تصمیم دارند که عملیات نظامی را به نام عزم استحکام در آن طرف خط نامنهاد دیورن در مناطق پشتونشین و بلوچنشین راه اندازی نمایند. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې هیچ چاته به اجازه ورنکړي د افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو په ضد ګټه واخلي او پاکستاني چارواکو ته یې خبرداری ورکړی چې له ډیورن کرښې دیخوا پاکستاني بریدونه به عواقب ولري. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ماتیو میلر په یوه خبري غونډه کې ویلي چې له اسلامي امارت سره د امریکا د مالي مرستو په اړه راپورونه ناسم دي او هغه هیواد په هیڅ وجه د اسلامي امارت څخه مالي ملاتړ نه کوي. دا څرګندوي په داسې حال کې کیږي چې وړاندې له دې د بشري حقونو بنسټ ادعا کړې وه چې امریکا په هر اونۍ کې 40 میلیون ډالر اسلامي امارت ته ورکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ماتیو میلر په یوه خبري غونډه کې ویلي چې له اسلامي امارت سره د امریکا د مالي مرستو په اړه راپورونه ناسم دي او هغه هیواد په هیڅ وجه د اسلامي امارت څخه مالي ملاتړ نه کوي. څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې وړاندې له دې د بشري حقونو بنسټ ادعا کړې وه چې امریکا په هره اونۍ کې 40 میلیونه ډالر اسلامي امارت ته ورکوي. د افغانستان خلکو سره د اسلامي امارت چلند له نږدې څړل کیږي او واشنگتن په مو خصوصي غونډو کې د اسلامي امارت استازو ته واضح کړی او په هیڅ ډول د اسلامي امارت څخه مالي ملاتړ نه کوي. سخنگویان امریکا هم واره در گزارش‌هایشان در مورد افغانستان کتمان حقیقت کردن. اگر منظور میتو میلر از حمایت بیشتر به طالبا باشه با توجه به عمل کرده 3 ساله طالبا و بازی های استخباراتی با مردم افغانستان، فکر میکنم تغییر در برخورد طالبا با مردم افغانستان و بخصوص بانو رونما نخواهد شد تا زمانی که قدرت های بزرگ از بازی های بزرگ استخباراتی خود دست بردار نشد. له بل خوا میلر د پاکستان تحریک طالبان په ضد پوځي عملیاتو څخه خپل ملاتړ تایید یا رد کړی نه ده، خو ټینګار کوي چې امریکا به د پاکستان سره د ترهګریزو ډلو په مقابل کې همکاري وکړي. پورې پاکستان او امریکا خو د 2001 کال راهیسې په دې جنگ کې اتحادیان دي. البته اوس هغه رنګ خو اتحادیان نه دي لکه څنګه چې په افغانستان کې 40 کلنه جګړه وه، لیکن بیا هم هغه رول او اتحاد تر اوسه پورې دوام لري. همکاری کشور امریکا در مورد مبارزه علیه تروریسم و خصوصا گروه تی تی پی که در این اواخر پاکستان از خاک افغانستان نگران و شاکی است یک نیاز مبرم است. دا په داسې حال کې د اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې افغانستان یو خپلواک هیواد دی او نړیوالې ټولنې سره مثبت تعامل غوښتونکی دی.
د کار ټولیز چارو وزارت د کار چاروم رستیال مولوی محمد زاهد احمدزی په افغانستان کې د کار نړیوال سازمان له مشر رامین بهزاد سره د کار ملي کانفرانس په اړه د همغږۍ غونډه کړې ده. دې غونډه کې ښاغلی احمدزی ویلي کار او ټولنیزو چارو وزارت هڅه کوي څو د کار ملي کانفرانس په هیواد کې د بیکارۍ کچې ټیټولو په برخه کې ګټور تمام شي او ځوانانو ته په بیلابیلو برخو کې مناسب کاري فرصتونه رامنځته شي. که څه هم د بیکاری پدیده تر یو بریده د نړۍ په ټولو هیوادونو کې شتون لري، خو په افغانستان کې د دغه اقتصادي سرطان وده دومره پیاوړې ده چې درملنې، تخصص، کاري فرصتونو او ډیر وخت ته اړتیا لري. افغانستان چې له کلونو راهیسې په سیاسي او اقتصادي ګډوډۍ کې ډوب دی، لوستې ځوانان یې د تعلیمي وړتیاو له لرلو سره سره د بیکارۍ له پدیدې سره لاس او ګریوان دي. وقتی که میبینم یکی از محصلین ما وقت از دوره لیسانس خود فارغ میشه تا دوره ماستر خود فارغ میشه سند بردست و از یک نهاد به نهاد دیگه به خاطر احوای وظیفه وقتی میره مراجعه میکنه، این محصل ما با امو سر پشیمونی زیاد دوباره به خونه خود در میگره و وظیفه پیدا کرده نمیتونه. هغه ځوانان چې د کاري فرصتونو له نشتوالي شکایت کوي له سرپرست حکومت او کورنۍ او بهرنۍ بنسټونو غواړي چې دوی ته د کار زمینه برابره کړي. مقامات وزارت کار عمومی شما خواهشمندم که برای کسایی که فارغ میشوند زمینه کار و زمینه مصروفیت مساعد بسازند، چون کسایی که از این پوهنتون و از این دانشگاه فارغ میشوند به عنوان کادر فارغ میشوند، به عنوان اشخاص چیزفهم فارغ میشوند و دولت به اشخاص چیزفهم و کادر نیاز داره و نباید وظایف و شغل ها به اشخاصی که مناسبش نیست و لیاقتش نداره تحویل داده نشوه. لدې سره سم اسلامي مرد هم غلی نه دی ناسته او د دغه ننګونو د حل په لټه کې دی. په دې وروستیو کې د کار او ټولنیز چارو وزارتویان د کار د نړیوال سازمان له مشرې سره په کتنه کې د بیکارۍ د کمولو او ځوانانو ته د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په برخه کې د هڅو خبر ورکړی. ځوانانو ته د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په موخه جوړیږي په دغه برخه کې د نړیوالې ټولنې همدارنګه د یاد سازمان له مسؤلینو څخه وغوښتل چې په دې برخه کې یعنی د په افغانستان کې د بیکارۍ کچې د راټیټولو لپاره خپلې همکارۍ د کار او ټولنیزو چارو وزارت سره مل ولري. دغه وزارت له دې ښکارندې سره د مبارزې په خاطر د کارګرانو د یوې ملي غونډې د جوړولو خبر هم ورکړی. په ورته وخت کې شنون کې د بنسټیزو اقتصادي پروګرامونو نشتوالی او سیاسي بې ثباتي په افغانستان کې د بیکارۍ د پراخېدو لامل بولي. واضح است کې مختل بودن زیرساختهای اقتصادي به ویژه زیرساختهایی کې در بخش توسعه نیاز است و ناپایداری سیاسي در کنار ناپایداری اقتصادي از دلایل اصلي و عمده بزرگتر بودن دامنه بیکاری در افغانستان است. تا زمانی که حکومت افغانستان روی زیرساختها یا زیربنای اقتصاد توجه لازم نکنه و فرصت هایی که باعث جلب سرمایه‌گذاری داخلی و خارجی شوه ایجاد نکنه، در بازار کار یک نوع تنوع در زمینه ایجاد کار ایجاد نکنه، طبیعتاً که دامنه همچنان بزرگ باقی خواهد ماند. بیکاری یک معضل اقتصادی است، هرگاه ادامه پیدا کنه میتونه بسترساز افت اقتصادی باشه. بنان روی یک سری میکانیزم ها و معیارها باید ترکی صورت بگیره تا میزان اشتغال افزایش داده شوه. از جمله تشویق تجارت داخلی و خارجی هم میتونه نقش مثبت را مبنی بر افزایش اشتغال داشته باشه. بنان حتی میتونه اثر داشته باشه بالای مدیریت و کنترل فقر هم هرگاه میزان اشتغال افزایش داده شوه. و به کتل سی چې اسلامي مرد به د بیکاری له ستونزې سره د مقابلې لپاره چې ورځ تر بلې پراخیږي څه وکړي. د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینټ وایي افغان ښځې او نجونې حق لري چې په ورزش کې برخه واخلي. بینټ له ورزشي بنسټونو غوښتي چې له افغان ښځینه ورزشکارانو د افغانستان دننه او بهر ملاتړ وکړي. نوموړي همدارنګه لیکلي چې ډېره لیوالتیا د روان د اولمپیک په لوبه کې د افغان خزینه او نارینه ورزشکارانو لوبیدلو ته سترګې پلاره دي. د اولمپیک کمیټې ویاند ویلي وو چې د پاریس په اولمپیک کې یوازې درې نارینه لوبغاړي د افغانستان استازیتوب کوي. زاهده ابراهیم خیل راپور ورکوي. د اولمپیک لوبو کې د دریو افغان لوبغاړو ګډون په اړه د ریچارډ بینټ څرګندونې. د اسلامي امارت د اولمپیک کمیټې تیره ورځ د فرانسې خبري اژانس ته ویلي وو چې د پاریس اولمپیک سیالیو لپاره د دریو ښځینه لوبغاړو ټاکنه په رسمیت نه پیژني. د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو ځانګړي راپور چې دغو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي وو چې نجونې هم په ورزش کې د ګډون حق لري. ریچارډ بینټ له ټولو ورزشي بنسټونو هم غوښتي چې له افغان ښځینه ورزشکارانو څخه ملاتړ وکړي. زنان و دختران افغانستان مانند سایر
اتباع اوناس کشورهای اسلامی در تمام عرصه های زندگی، هم در کار و اشتغال، هم در ورزش و سپورت و هم در دیگر امورات حق دارد و فعالیت کنند، اما مطابق احکام شرعی دین مبین اسلام چیزی که برایشان اجازه داده شده و با رعایت تمام و احکام اسلامی حق دارد که هم ورزش کنند، هم کار داشته باشند. د خزو حقونو یو شمیر فعالانی هم وای چې ورزش د افغان میرمنو مسلم حق دی. آموزش، کار و ورزش حق مسلم هر انسان است و نباید دختران از این حقوقشان محروم شوند. اشتراک ورزشکاران دختر در المپیک 2024 فرانسه پیام‌های از وضعیت حقوقی دختران افغانستان محروم در کشور خواهد داشت. تا جامعه جهانی برای رفع این محدودیت‌ها از سر راه زنان و دختران افغانستان همکاری و اقدام عملی نماید. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره هیواد کې د ښځینه ورزشکارانو ونډه کمرنګه شوې ده. د افغانستان بانکوی چې د ټاکل شوي پلاوي په حضور کې 839,960,000 افغانۍ زاړه بانکنوټونه وسوځول شول. دغه راز افغانستان بانک دوه مرستیال ملا محمد آخوند له خلکو غوښتي چې د راکړې ورکړې پر مهال د بانکنوټونو ساتنې ته پاملرنه وکړي تر څو له دې لارې د بانکنوټونو د زر زړېدو مخه ونیول شي. د افغانستان د مرکزی بانک لخوا د پیسو سوځول. د افغانستان مرکزی بانک په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې 839,960,000 افغانۍ بانکنوټونه یې سوځولي دي. دغه بنسټ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې دغه بانکنوټونه د هیواد له مرکز څخه راټول شوي او بیا یې سوځولي دي. د افغانستان خلک باید د افغانۍ بانکنوټونو ساتنه ته ډېره پاملرنه وکړي او د ورکېدو مخه یې ونیسي. که ایسو دو 89 میلیون این پا با سوختان دن موارد زیافی هست بخاطر از اینکه اگر پول های مندرس هست از بازار جمع میشه هم مزایای داره و هم نواقص خود داره. مزایش ای است که پول های مندرس میتوانند پول های جعلی دقات پول های مندرس جاگزین شود و دیگر در بازار ارزش پیسه را از دست میده. لبل خو د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د پیسو سوځول د مرکزی بانک له مهمو دندو څخه دي. به منظور رونقگیری معاملات بهتر تجاری در مارکت و به منظور ایجاد یک نظم بهتر و اعتماد و باور عاملین مارکت عمدتا ضرورت است به وسیله تادیاتی که مندرس نباشه، وسیله تادیاتی که مورد اعتماد مردم باشه. یکی از عوامل که میتونه معاملات تجاری در بازار مختل بسازه عبارت از موجودیت پولای مندرس و غیر قابل قبول هر دو طرف بازار، چی خریدار و چی فروشنده است. دا په داسې حال که ده چې هیوادوالو په ځلونو نیوکې کړي او له اسلامي امارت څخه یې غوښتي چې نوي چاپ شوي پیسې بازار ته وړاندې کړي. په جوزجان ولایت کې یوې خصوصي موسې شاوخوا 200 کونډو ښځو او ماشومانو ته د زده کړې او کار زمینه برابر کړې ده. د اقدام د موسی د کارمندانو لخوا په پراخ کچه هرکلی شوی. په جوزجان کې د کڼو ښځو او ماشومانو لپاره د زده کړې مرکز جوړ سوی. په جوزجان ولایت کې یوې خصوصي موسې د ښوونیزو او مسلکي پروګرامونو په جوړولو سره څه د پاسه 200 کڼو ښځو او ماشومانو ته د زده کړې زمینه برابره کړې ده. در اینجا در کل تقریبا 200 نفر از شاگردان ناشنوا میان آموزش میبینند که در مدت 2 ساعت این آموزش زبان اشاره میبینند و 2 ساعت دیگه بخش های حرفه‌ای را کار میکنند. در حاصل ناشنوان یک قشر هستند که عقب مانده در جامعه ما هستند و موسی پا اینجا خوشا در هی است که به این قشر از هرچی بیشتر کمک های داشته باشند. دغه اقدام په جوزجان کې د دولتي مسئولینو لتوت هرکلی سره مخامخ سوی و آموزشی که در این راستا میبینند خواه عصری خواه علوم دینی باید بیاموزند. این کامیابیشان است، این فیروزیشان است، این را ما افتخار داریم. حق و حقوقی که بر زنان داده شده است ما دفاعشان را میکنیم. لبل خواه دغه موسی محصلین او خزی لدغه فرصت څخه د خوښۍ په څرګندولو سره د دا ډول پروګرامونو د پراختیا غوښتنه کوي او د خپلو تولیداتو د خرڅلاو لپاره د بازار د جوړولو غوښتنه لري. ما باعث استاد هستم اینجا بسیار زیاد با شوق علاقه خیلی خوشحال هستم از اینکه استاد هستم. کلشان کوشش میکنن از اینکه یک چیز را یاد بگیرم و ما همچنان بخش خیاطی از بگدوزی از موردوزی از بسیار زیاد از اینکه اینجا همچنان یک فرصت فراهم شده که برای از اینا یاد میتونم زیاد خوشحال هستم.
پم دی حال کې د جوزجان د صنایع او سوداګری ریاست مسؤلین د یادو خزو د تولیدي توکو لپاره د بازار لرمنست کېدو خبر ورکوي. ما از وقتی که مگه اینجا آمدیم بسیار زیاد خوشحال هستم، مصروف میشم، خیاطی را یاد میگیرم، استادایم و همچنان برای زینا میگه بسیار زیاد یک ثواب بزرگ است. ما همچنان دق از زینا و دق کسایی که همین فرصت اینجا را بر ما جور کرده میگه ما زیاد خوشحال میکنم و به خدا و نزینا دعای نیک میکنم. لدی سره سم هیلی دادی چی د دا داړول پروګرامونو په پرخولو سره به په ټول افات کې د ژوند شرایطو د خکولو او د کڼو خلکو ظرفیت لړولو ته زمینه برابر سي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودی او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ګډه اعلامیه کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې پر همکارۍ ټینګار کړی ده. بل دا چې د امریکا ولسمشر جو بایډن د ناټو په سرمشریزه کې ویل چې اوکراین به د پوتین مخه ونیسي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودی او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ګډه اعلامیه کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې پر همکارۍ ټینګار کړی. د دغې اعلامیې پر بنسټ د روسیې ولسمشر او د هند لومړي وزیر په مسکو کې له دوه ورځنۍ غونډې وروسته په یوه اعلامیه کې د نړیوالو سیمه ییزو مسایلو په اړه پر همکارۍ ټینګار کړی. د حماس تر ادارې لاندې د غزې د رسنۍ دفتر اعلان کړی چې د اسرائیلو له بریدو وروسته چې 29 فلسطینیان یې ووژل، د دغه کسانو جسدونه د خان یونس په ناصر روغتون کې ښودل شوي دي. د راپورونو له مخې د دغه برید ډېری قربانیان ښځې او ماشومان دي. په همدې حال کې حماس خبرداری ورکړی چې د تاوتریخوالي زیاتوالی د اوربند خبرې له خطر سره مخامخ کولی شي. ملګری ملتونه وایي د دوی تحلیل ښایي چې په کیف کې پر روغتون د روسیې له لوري د توغندي مستقیم برید شوی. د رویټرز د راپور له مخې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو یوې کمیټې ویلي ډېر احتمال شته چې د اوکراین پر ښارونو د هوایي بریدونو په ترڅ کې په کیف کې د ماشومانو اصلي روغتون په مستقیم ډول د روسیې د توغندۍ لخوا په نښه شوی. د دوشنبې په ورځ په کیف کې د ماشومانو پر یو روغتون په هوایي برید کې 44 کسان ووژل شول. د امریکا ولسمشر جو بایډن د ناټو په سرمشریزه کې ویلي چې اوکراین به د پوتین مخه ونیسي. هغه د روسیې ولسمشر ته په اشاره سره وویل چې پوتین له نقشې څخه د اوکراین په بشپړه توګه له لمنځه وړلو پرته بل څه نه غواړي. او په پای کې هم د لوبو له ډګر څخه د افغانستان د فوټسال ملي لوبډله به نن شپه په لومړۍ تمریناتي لوبه کې له مراکش سره مخامخ شي. د فوټبال فدراسیون د دې لوبې دقیق وخت نه دی اعلان کړی. دا غونډه به د مراکش په رباط ښار کې د خبرونو له پوښښ پرته جوړه شي. د دواړو لوبډلو ترمنځ راتلونکې لوبه به د چنګاښ په 23 نیټه د شنبې په ورځ ترسره شي. د افغانستان د فوټسال ملي لوبډله چې د 2024 کال نړیوال جام ته چمتووالی نیسي، د مراکش د فوټسال ملي لوبډلې سره به دوه لوبې ترسره کړي. د هسپانیې د فوټبال ملي لوبډلې د خپلو ځوانانو لوبغاړو لکه لامین یا مال پشان د یورو د 2024 کال په نیمه پای لوبه کې فرانسې ته 1-2 ماتې ورکړه او د دې ټورنمنټ پای لوبې ته یې لاره پیدا کړه. په دې لوبه کې 14 کلن هسپانوي لوبغاړی لامین یا مال یو ښکلی ګول وکړ او په پای کې یې د غوره لوبغاړي جایزه ترلاسه کړه. هسپانیا له 12 کلونو وروسته د یورو سیالیو پای لوبې ته ورسېده. د ارجنټاین او کاناډا د فوټبال ملي ټیمونه نن سهار د کوپا امریکا 2024 په نیمه پای لوبه کې سره مخامخ شول. په دې لوبه کې ارجنټاین لوبډلې د الوارز او میسی په دوه ګولونو سره بریا خپل کړه او لومړی لوبډله شوه چې د کوپا امریکا پای لوبه ته لاره پیدا کړه. د کوپا امریکا په پای لوبه کې د ارجنټاین سیال به سبا د رګویا او کولمبیا د لوبډلو ترمنځ ټاکل کیږي. پام دې سره خبرې ټولګه پای ته ورسېده. تر بیا ښه چاره.